افغانستان او امریکا ترمنځ د ستراتیژیکو اړیکو د سند لاسلیک ځنډیدل. د ولسی جرګې څخه د نهو نوماند وزیرانو د باور رایې ترلاسه کول. او د روسیې په ټاکنو کې د ولادیمیر پوتین بریا. دا بخون کې مهربان خدای په نامه ستاسو پام راوړم. لا افغانیو څخه د افغانستان سیمې او نړۍ مهم خبرونه ته ویاندې مل جواد صافی. د امریکا او افغانستان ترمنځ د ستراتیژیکو اړیکو د لاسلیک مسله د وروستۍ اونۍ په وروستۍ ورځو کې ګونګه شوې ده، ځکه له بهرنیو ځواکونو څخه افغان امنیتي ځواکونو ته د زندانونو د سپارلو په اړه د واشنګټن له خوښۍ سره سره د دې تړون خبرې اترې تر شپږ میاشتو پورې ځنډول شوې دي. نیویارک ټایمز ورځپاڼې د افغان او امریکایي چارواکو له قوله لیکلي چې په دې اړه خبرې اترې له ستونزو سره نه دي مخ شوي، خو په بګرام کې د امریکایي ځواکونو له لوري د قرآن کریم د نسخو سوځولو د کابل او واشنگټن اړیکو کې په تیره بیا د ستراتیژیک تړون په لاسلیکولو کې ستونزې راولاړې کړې دي. د نیویارک ټایمز ورځپاڼې په لیکنه د افغانستان او امریکا ترمنځ د ستراتیژیک تړون په اړه خبرې اترې د مرستو د دوام او تر لاسو راتلونکو کلونو پورې له افغان دولت څخه د سپینې ماڼۍ د ملاتړ زمینه برابروي. تمه کیږي چې دغه تړون به د یوې پوځي هوکړې وروسته لاسلیک شي. دغه پوځي هوکړه به په افغانستان کې له 2014 میلادي کال وروسته د امریکایي ځواکونو شتون وټاکي. دا په داسې حال کې ده چې امریکایانو د لومړي ځل لپاره داسې احتمال مطرح کړی چې ښایي د امریکا او افغانستان ترمنځ هیڅ ګډ فوکشتون و نلری. موږ تل ویلي دي دا موضوع ډېر اړینه ده چې یوې سمې پریکړې ته ورسیږو سو یوې هوکړې ته لاسرسی ومومو. د دې ورځپاڼې په لیکنه په تېره موده کې امریکایي چارواکو د خپلو خبرو په ترڅ کې ویلي دي چې دا موضوع اړینه ده چې د کابل او واشنگټن ترمنځ یوه سمه هوکړه ترسره شي، خو په ټوله کې یې دا نه دي ویلي چې ښایي هیڅ هوکړه به ترسره نه شي. په همدې حال کې د ولسمشر کرزي ویاند مل فیضي د سولې د مذاکراتو په تېره د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کولو د ځنډیدلو په اړه څه نه وایي، خو ویلي دي چې ولسمشر کرزی به د دوشنبې په ورځ په دې اړه په کابل کې د امریکا له سفیر سره وګوري. هغه شرطونه چې افغان دولت له امریکا سره د ستراتیژیک تړون د لاسلیک په اړه وړاندې کړي، هغه د شپنیو عملیاتو درول، افغان ځواکونو ته د امریکایي زندانونو سپارل او د امریکایي ځواکونو له لورې د افغانانو پر نیولو بندیز دی. خو دا چې دغه تړون به ډېر د چا په ګټه وي، د لویدیځو چارواکو په وینا د افغانستان په ګټه دی، ځکه د دې تړون لاسلیک کول طالبان ډاډمنوي چې امریکا له افغانستان څخه نه بهر کیږي او ښه به دا وي چې له افغان دولت سره یو ځای شي. د واشنگټن او کابل ترمنځ شخړې په داسې حال کې رامنځته کیږي چې د نیویارک ټایمز ورځپاڼې په وینا داسې تمه کیږي چې دواړه هیوادونه به خپلې اړیکې تر ترانو لاندې راولي. په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت ویان ټینګار کوي چې له امریکا سره ستراتیژیک تړون باید اوږدمهاله او پر پخو ولاړ وي او د افغانستان شرطونه هم پکې ومنل شي. له بل لوري هغه د کابل غونډې لپاره چې ټاکل شوې ده په نږدې راتلونکي کې به ترسره شي د چمتووالي خبر هم ورکړی دی. په داسې حال کې چې د امریکا او افغانستان ترمنځ د ستراتیژیک تړون لاسلیک کول له ځان سره مخ شوي، د بهرنیو چارو وزارت ویان جانان موسی زای که څه هم په دې اړه له ویلو ډډه کوي، خو وایي دغه سند باید اوږدمهاله او پر پښو ولاړ وي. ښاغلي موسازي ټینګار وکړ چې باید په دې برخه کې د افغان دولت شرطونه هم ومنل شي او د دې سند محتوا روښانه وي. ما میخواهیم سندی کې بین افغانستان او ایالات متحده امریکا امضا میشه، یک سند واقعا پایدار، یک سند دراز مدت باشه و تاکید ما همیشه این بوده که کیفیت و محتوای سند برای ما مهمتر است. په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت ویاند سولې په خبرو اترو کې د افغان دولت له هڅو څخه هم خبر ورکړ او همداراز یې د کابل غونډې لپاره چې ټاکل شوې ده په نږدې راتلونکي ترسره شي د چمتووالي خبر ورکړ. جلسې آمادگی کنفرانس وزرای خارجه کشورهای قلب آسیا در کابل است در ماه جون که به اشتراک نمایندگان ارشد بیشتر از 20 کشور و سازمانهای منطقوی در مقر وزارت امور خارجه دایر شد و در این جلسه آمادگی روی البته اجندای
کنفرانس ماه جون که در سطح وزرای خارجه صورت میگیره بحث و گفتگو شد. لبل لوری راپورونه وایی دی چین افغانستان او پاکستان چارواکو په چین کې دی افغانستان د سولې د خبرو اترو په مخه یو ناسته تر سره کړی ده. دغه ناسته په داسې حال کې تر سره کیږي چې یو شمیر شنونکي په دې اندي چې ځینې هیوادونه په تیره د سیمې هیوادونه غواړي چې د افغانستان د سولې له لړۍ څخه ګټه پورته کړي. د حکومت له لوري ولسی جرګې ته نه ور پیژندل شوی نوماند وزیرانو وکولای شول چې د ولسی جرګې د غړو څخه د باور رایه ترلاسه کړي، چې په لړ کې د مخابراتو وزارت ته میرزی سنگین، د روغتیا وزارت ته سوریا دلیل، د ښار جوړونې وزارت ته حسن عبداللهی، د ترانسپورت وزارت ته داود علی نجفی، د لوړو زده کړو وزارت ته عبیدالله عبید، د ښځو چارو وزارت ته حسن بانو غزنفر، د ټولګټو وزارت ته نجیب اوژند، د اوبو برېښنا وزارت ته اسماعیل خان، او همداراز د کلیو د پراختیا او بیارغونې وزارت ته وایس برمک د وزیرانو په توګه وټاکل شول. ویکلیکس وی پانه ویلی دی چې د اسامه بن لادن جسد امریکا ته لیږدول شوی دی. د القاعده ډلې مشر اسامه بن لادن د تیر میلادي کال د می په میاشت کې د پاکستان په ابتاباد کې وژل شو، او وروسته امریکایي چارواکو اعلان وکړ چې له دې ویرې چې د اسامه بن لادن په قبر زیارت جوړ نشي یو سین ته غورځولی شوی دی. خو ویکلیکس وی پانه دا خبره افشا کړې چې د اسامه بن لادن جسد د یوې الوتکې په واسطه امریکا ته لیږدول شوی دی. د القاعده ډلې مشر اسامه بن لادن له 100 کلونو وروسته د تیر میلادي کال د می په میاشت کې د پاکستان په ابتاباد کې د امریکایي ځانګړو ځواکونو په عملیاتو کې ووژل شو، چې بیا وروسته هم د هلیکوپټر په میدان وردګ ولایت کې راوغورځول شوه او پکې سپاره کسان له منځه لاړل. د اسامه بن لادن له وژلو سره امریکایي چارواکو اعلان وکړ چې له دې ویره لري چې د اسامه بن لادن په قبر به زیارت جوړ شي او د هغه جسد سیند ته غورځولی. خو د دې مسالې څخه څه د پاسه یو کال وروسته یو لړ تازه راپورونه دا په ډاګه کوي چې د اسامه بن لادن جسد سیند ته نه دی غورځول شوی. ویکلیکس دا ځل د امریکا امنیتي اژانس استراتفور تر موخې لاندې راوستی، او د دې اژانس پټ رازونه افشا کړي چې د یادو اطلاعاتو له مخې د اسامه بن لادن جسد سیند ته نه دی غورځول شوی. د القاعده ډلې مشر اسامه بن لادن له وژل کېدو وروسته سیند ته نه دی غورځول شوی، بلکې د هغه جسد د امریکا یوې استخباراتي سازمان سی آی ای پورې تړلې یوې الوتکې د امریکا په دوبیر کې یوې سړې خونې ته لیږدولی، چې د یو څه مودې وروسته دغه جسد د څېړنو او راپورونو د جوړولو لپاره له دې سړې خونې څخه د امریکا د مرلینډ پوځي طبي انسټیټیوټ ته لیږدول شوی دی. دغه پټ راز په داسې حال کې افشا کیږي چې د اسامه بن لادن له وژل کېدو وروسته د برید د څرنګوالي او همداراز د امریکا د هغو اداو په اړه چې ګواکې د هغه لاش یې په سیند کې غورځولی دی هیڅ ډول اطلاعات نه دي خپاره شوي. په همدې حال کې یو شمېر شنونکي د امریکا دا ډول پټ کارونه دوه مخی سیاست بولي، او وایي چې د امریکا دا ډول دوه مخی سیاست د دې لامل شوی چې د سیمې په هیوادونو کې نامنی رامنځته شي. در بخ در رابطه با اسامه بن لادن و همچنین در رابطه با 11 سپتامبر امروز ده ها حرفای گفته میشه که با حرفای سران امریکا در تناقض است. بنابراین نه مردم امریکا و نه مردم دنیا امروز واقعا نمیفهمند که کی دروغ میگه کی راست میگه. بن لادن کشته شده کشته نشده، در 60 سال چگونه در کنار یک اکادمی نظامی که سران نظامی پاکستان از اونجا فارغ میشه بتونه آرام زندگی کنه بدون اینکه سی آی ای و آی اس آی مثلا در جریان باشه. به خاطر است که امریکا امروز در تناقضگویی در حال غرق شدن است. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې پاکستان په ابتاباد کې د اسامه بن لادن کور لدی عمله چې دغه کور د افراطیت په مرکز بدل نشي ویجاړ کړ. ویکلیکس وی پانه تر دې وړاندې هم د امریکا پټ رازونه افشا کړي وه چې دغه اطلاعات ډېر د افغانستان او عراق د جګړې په اړه وه. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر رحمان ملک ویلی دی چې له 15000 څخه زیاتو بلوڅو ترهګرو د بلوچستان د جمهوریت غوښتونکو د ګوند مشر برهمداغ بکټی په مشرۍ په کندهار ولایت کې روزنه لیدلې ده، چې د دوی د غوښتنې پر بنسټ د ولسمشر کرزي حکومت دغه کمپ ویجاړ کړی. دا په داسې حال کې ده چې په وار وار سره افغان دولت په پاکستان د افغان دولت د مخالفینو د کمپونو له شتون څخه سر ټکولی دی، خو د پاکستان دولت په دې اړه هیڅ پاملرنه نه ده کړې.
د پاکستان د کورنۍ چارو وزیر رحمان ملک تیر ورځ خبریالانو ته وویل چې افغان دولت د پاکستانی بلوڅو د روزنیز مرکز په لمنځوړلو کې له پاکستان سره جدي مرسته کړې ده. هغه هم دراز ویلې دي چې د پاکستان حکومت په افغانستان کې د برهمدغ بوکټي د شتون په اړه خبرې اترې کړې دي او غوښتنه یې کړې ده چې هغه له افغانستان څخه بهر شي، چې په پایله کې د پاکستان د غوښتنې ته پاملرنه وشوه. په هغه موده کې چې برهمدغ بکټی په کابل کې و، هغه محل د راپورونو لمخې د نوموړي 15,000 پلاویان په کندهار کې و چې هلته یادو کسانو ته پوزیز دکړې ورکول کېدی. موږ په دې هم خبرو چې د دې کسانو لپاره 15 کورونه نیولی و. موږ دغه معلومات له ولسمشر کرزی سره شریک کړل او موږ له هغه څخه مننه کوو چې دغه روزنیز کمپ یې ویجاړ کړ او په دې اړه یې موږ ته معلومات راکړل. دا په داسې حال کې ده چې افغان دولت په تیرو لسو کلونو کې له پاکستان څخه غوښتي وو څو د افغان دولت د مخالفینو هغه کمپونه چې په دې هیواد کې شتون لري له منځه یوسي، خو تر اوسه په دې اړه پاکستان هیڅ پاملرنه نه ده کړې. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ویلي وو چې وسله وال مخالفین له افغان دولت څخه ملاتړ کوي، خو اوس باید دغه خبره هېره شي. په همدې حال کې ویل کېږي چې برهمدغ بوکټي د سویس په ښار کې شپې ورځې سبا کوي او د هغه فعالیت هم محدود شوی دی. له بل لوري په داسې حال کې چې د پاکستان حکومت د بلوچستان پر سیمو پوره واک لري، خو د امریکا په کانګره کې د بلوچستان د بیلولو په اړه بحث دغه هېواد ته اړ کړی چې له افغان دولت سره د تروریزم پر وړاندې په مبارزه کې ژمنه وکړي. په همدې حال کې ویل کېږي چې یو شمېر بلوچ رهبران قطر ته تللي او هوډ لري چې هلته د خپلواک بلوچستان پاکستان په نوم یوه نمایندګي پرانیزي، هغه څه چې پاکستان به یې هیڅ کله خوښ نه کړي. د مرکزی بانک له لوري بهر ته له 20,000 څخه زیاتو ډالرو د لیږد مخنیوي بډا اخیستنې ته لاره هواروي. یو شمیر افغان سوداګر او صرافان دې مطلب ته په اشاره سره وایي د مرکزی بانک دغه اقدام د دې لامل شوی چې د پیسو د لیږد کمیشن له 100 ډالرو څخه 2,000 ډالرو ته لوړ کړي. هغوی همدارا زیاته کړې چې د دې کار تر شا د پاکستان د استخباراتو لاس دی، ځکه د دې کار د عملي کولو په صورت کې به د پیسو لیږد د پاکستان له لوري ترسره شي او همداراز به د کلدارو بیا هم لوړ شي. د هیواد مرکزی بانک د روانې اونۍ په ترڅ کې له افغانستان څخه د نغدو پیسو په لیږد بندیز ولګاوه چې پر بنسټ به یې هیڅوک ونشي کولای چې له 20,000 څخه زیات ډالر له خپل ځان سره بهر ته یوسي. د هیواد مرکزی بانک دغه پریکړه په داسې حال کې کړې چې هر کال د افغان سوداګرو له مالونو څخه په میلیونونه ډالر مالیه افغان دولت ته ورکول کېږي، خو افغان سوداګر وایي چې که مرکزی بانک هغوی ته د پیسو د لیږد اجازه ورنه کړي په افغانستان کې به سوداګري له ستونزو سره مخ شي. یو شمېر سره فان وای دی هیواد د مرکزی بانک دغه کړنه چې د اساسي قانون سره په ټکر کې هم ده د دې لامل شوی چې په هیواد کې د صرافۍ او پیسو بازار له ناورین سره مخ شي. د هغوی په وینا د پیسو د لیږد کمیشن له 100 ډالرو څخه 2,000 ډالرو ته لوړ شوی. اعتقاد کې رئیس د افغانستان بانک آقای دلاوری کې پول غیر قانونی از افغانستان مربوط خودشان میشه، چرا ما صرافای ما وقت زمانی که پول انتقال میدادن گزارش با دی افغانستان بانک میدادن و دی افغانستان بانک میدان اوی را در جریان میماندن، به این خاطر ای قانونی انتقال داده شده. شاهد هستین که کمیشن ها در حدود 2% حتی تبارز کرده، مثلا به زبان ها اگر بگویم شاید در حدود 1,000,000 $2,000 کمیشن می که خودش تاثیر منفی را بالای زندگی روزمره مردم اشیا و اموال که از طریق بنادر خارجی داخل کشور وارد میشه سرانجام داره. زمانی که مصوبه از طرف افغانستان تصویب شد و این پولا در داخل کشور ما دلار راکب میمونه و این پول کلا در داخل کشور ذخیره میشه و دلار دوباره پس از طریق افغانستان از طریق بنادر ما دوباره به پاکستان میره که خود از این هم راکب بدن پول در داخل کشور هم نشان میده و تاثیرات منفی هم بالای بازار. په همدې حال کې ویل کېږي چې د مرکزی بانک دغه کړنه د پاکستان په ګټه ده، ځکه د کار په ترسره کولو سره به د پیسو لیږد د پاکستان لوري ترسره شي چې په پایله کې به یې د کلدارو بیه هم لوړه شي. د هیواد صرافان خبرداری ورکوي چې د مرکزی بانک دغه کړنه به د دې لامل شي چې په هیواد کې د پیسو معاملې له ماتې سره مخ کړي. په همدې حال کې ویل کېږي چې له دې کار تر شا د پاکستان استخباراتو هم اساسي رول لوبولی دی، چنانچه ما قبلا هم احتیاج پاکستان در وخت طالبا تمام امین
انتقالات از طریق پاکستان میشد که تمام از این صرافا به همین مشکل بود از یه میبرن پاکستان و پاکستان همو آیده که به دست میامد به دست پاکستانی هم افتد و حالا هم دولت یک تصمیم گرفته که همی آیده که برای از افغان ها بود و چند نفر در کار میکرد این آید از دست افغان ها گرفته میشه با این تصمیم از نهی تمام به دست پاکستانی ها باز میتا باز هم ما احتیاج پاکستان خود بودیم او دغه چی پا منگ بندی چوک بندوی صاحبه او دغه زمین منگ سر جپا ده او زمانگ خلق سر تقریبا منگ 15,000 نفر او 2,000 نفر بیتال تا پی کاره کیگی او دی مسئولیت بود چاپ غاره بید دیگه چاپ غاره باوی چی دغه پالیسی جوره بید او اغا با ثبات دی جواب گوی کڅه هم افغان سوداګر کولای شي په هر اندازه پیسې د بانک لاره د هیواد څخه بهر وباسي خو د افغان سوداګرو په اند د بانکونو له لوري د پیسو لیږد په مناسبه موده کې نه ترسره کیږي او همدارس په هیواد کې شته بانکونه د باور وړ نه دي او نه هم د سوداګرو د پیسو د لیږد ظرفیت لري د امریکا د شیکاګو تریبیون رسپانې لیکلي د غیواد په افغانستان کې خپل ژمنې په سمه توګه نه دي تر سره کړي او رسپانه زیاتوي امریکا خپل ټوله پاملرنه عراق ته اړولې وه چې له همدې امله طالبانو خلاصون وموند او بیرته راغلل یاد رسپانې د باګرام په هوایي اډه کې امریکایي ځواکونو لخوا قرآن کریم ته شوی سپکاوی په کلکو ټکو غندلی او ویلی دی چې افغان وګړي دا نشي زغملی چې قرآن کریم ته دې سپکاوی وشي له بل لوري د برتانیا انډیپندنت ورځپاڼې لیکلی دی چې د دې هیواد د لومړي وزیر ډیوډ کامرون په افغانستان کې په سمه توګه هڅې نه دي کړي د امریکا شیکاګو رسپانه په مقاله کې د افغانستان د ورستیو لارینونو په اړه لیکلي چې د بګرام په هوایي اډه کې د امریکایي ځواکونو لور قران کریم ته سپکاوی وشو د افغانستان د وګړو قهر راو پاره چې دا غوي قهر نه یوازې د قران کریم د سوځولو په اړه بلکې ویلتې د افغانستان سره د امریکا د اړیکو څرنګوالی هم و چې عملاً د ګډوډۍ لامل شو رسپانه همداراز لیکلي چې ډيري افغانان د 2001 میلادي کال د سپټمبر د 18 مینیټې پیښې په اړه پوره معلومات نه لري په داسې حال کې چې د سولې علي شورا مرستیال وایي چې هغوی باور نه لري چې د القاعده ډلې به د امریکا بروجونه ویجاړ کړي وي افغانان لاریونونه تر سره کوي او امریکایي سرتیری د خپلو افغان ملګرو له لوري وژل کیږي په تیر کال کې د ملکي کسانو وژنه په بېسارې توګه زیاته شوې وه خو د امریکا دفاع وزارت بیا هم ډاډګیرنه کوي چې زموږ مسیر سالم دی عادي وګړي د سر په سترګو ویني چې هیواد یې د بهرنیو وسلوالو په لاس کې دی او ملکي وګړي واشتي او یادا اوري چې دغه کافران قرآن کریم سوځوي دا ورځپاڼې په لیکنه امریکا په افغانستان کې د دښمنانو له منځه وړلو په برخه کې خپل ژمنې نه دي عملي کړي ځکه چې د امریکا په خوانی ولسمشر جورج بوش خپله ټوله پاملرنه عراق ته واړوله چې په پایله کې طالبانو خلاصون وموند او بیرته راغلل که څه هم بارک اوباما پریکړه وکړه چې افغانستان ته به ډېرې پیسې او سرتیري ولیږدوي خو د امریکا دغه اقدام په داسې حال کې ترسره شو چې افغانانو خپل صبر او حوصله له لاسه ورکړې وه په همدې حال کې د چارو یو شمېر شنونکي امریکا په افغانستان کې د خپلو ژمنو په نه عملي کولو تورنوي او زیاته کړې ده چې که څه هم امریکا افغانستان ته د تورزم د له منځه وړلو په موخه راغلې وه خو د یولسو کلونو په تیریدو سره هیڅ ډول پرمختګ نه دی کړی کومو تاسو ورته وګورئ چې ترګریم دی خو په دا بلکې زیاته سوې ده مخدره توکي نورم پسې زیات سوې دي او ښه حکومتداري خو ټول نړۍ ویني چې دغه سي حکومتداري د سي په فساد کې کړو حکومتداري د نړۍ کې حکومتداري په برخه کې هم دی کار نه کړی لا بلوری دا برتانیا انډیپندنت رسپانه لیکي چې امریکایي چارواکي افغانستان ته پاملرنه نه کوي رسپانه زیاتوي که څه هم په امریکا کې د سپټمبر د 18 مینیټې د خونړۍ پیښې وروسته امریکا پریکړه وکړه چې په افغانستان کې پوځي لاسراوړنې وکړي چې موخه یې ملت جوړونه نه بلکې د افرادګرو له منګولو څخه د دې هیواد د وګړو خلاصون و خو په داسې حال کې چې لا هم جدي ګواښونه شتون لري او لویدیځ هیوادونه په یو اړخیزه توګه له افغانستان څخه د خپلو سرتیرو ایستل اعلانوي کڅه هم اوس جدي ګواښونه شتون لري خو د ناتو غړي هیوادونه له پاملرنې پرته له افغانستان څخه د خپلو سرتیرو د ایستلو نېټه اعلانوي خونړۍ پیښې او د افغان امنیتي ځواکونو په لیکو کې د ترهګرو نفوذ مخ پر زیاتوالی دی او په دې اړه یې کلکې اندېښنې هم راپارولې دي چې ګواکې افغان امنیتي ځواکونه نه دي چمتو چې امنیتي مسؤلیتونه په غاړه واخلي دا په داسې حال کې ده چې اوس هم زیات شمېر اندېښنې شتون لري چې د دې مسالو په پام کې نیولو سره به له افغانستان څخه له مودې وړاندې د نړیوالو سرتیرو وتل له یو لوی ناورین سره مخ کړي چې له دې کار څخه خلاصون هم شتون نه لري
درنو لیدونکو دا وتر دی مال کورنی خبرونه بهرنی خبرونه بعد څه زنده ورسته وړاندې شي لمون سره پات شي. ایران د امریکا ولسمشر باراک اوباما د ایران رهبرانو ته خبر درای ورکړای چې په دې هیواد کې به هستی وسلو ته د لاسرسي د مخنیوي په موخه له هر ډول زور څخه کار واخلي. په همدې حال کې باراک اوباما د ایران د اټومي نورین په اړه د حل لارې د موندنې پر اړتیا و ټینګار کړای او وایي چې د ایران پر وړاندې د جګړې خبرې د تهران په ګټه دي. په وروستۍ اونۍ کې د جګړې په اړه زیاتو خبرو یوازې د نفتو بیه لوړه کړه او د ایران دولت یې ګټه ورسوله، ځکه هغوی د خپل اټومي پروګرام د بودیجې د ساتنې لپاره د نفتو پر عوایدو ډاډمن دي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما چې د اسرائیل او د امریکا ترمنځ د عمومي اړیکو د کمیټې په غونډه کې خبرې کولې وویل اسرائیل تل د حق لري چې د خپلو امنیتي تدابیرو په اړه پریکړه وکړي. اوباما له اسرائیل وغوښتل چې ایران ته موده ورکړي څو په تهران کې لګېدلې فشارونه اغیزه وکړي او دغه هیواد یوازې پاتې شي. ولسمشر باراک اوباما د خپلو خبرو په ترڅ کې د ایران هستې وسلو ته د تروریستي ډلو د لاسرسي په اړه اندېښنه څرګنده کړه. د امریکا ولسمشر باراک اوباما د لفظي شخړې په ترڅ کې د ایران ولسمشر احمدی نژاد ته وویل چې هیڅ حکومت به په ایران کې هستی توانایی چې له هولوکاست څخه انکار کوي و نسغملی شي. احمدی نژاد په وار وار سره په خپلو خبرو کې په اروپا کې د هیتلری حکومت په ترڅ کې د هولوکاست او یاد یهودیانو له وژنې څخه انکار کړی دی. هغه د خپلو جمهوري غوښتونکو سیالانو د هغو نیوکو په ځواب کې چې وایي له اسرائیلو څخه په لازمه توګه ملاتړ نه کوي ټینګار وکړ چې په ټاکل شوې موده کې چمتو دی چې له اسرائیلو څخه ملاتړ وکړي. ایران د امریکا او اروپا له لورې د زیاتو بندیزونو سره سره له اټومي فعالیتونو څخه لاس نه دی اخیستی او د دې هیواد رهبران ادعا کوي چې هستی وسلو ته لاسرسی د ایران حق دی او له دې حق څخه به هیڅکله شاته نه شي. کارپوهان په دې اند چې ایران د اسرائیلو له لورې د هر ډول برید پر وړاندې د دفاع توان لري او د اړتیا په صورت کې کولای شي چې ان دغه هیواد له منځه یوسي. روسیا ولادیمیر پوتین د روسیې د ولسمشر ټاکنو ګټونکی اعلان شو. د پوتین یو شمیر پلویان د هغه د بریالۍ په خوشحالۍ جشنونه نیولې دي. له دې سره پوتین د دریم ځل لپاره د روسیې ولسمشر وپیژندل شو. د روسیې د ولسمشر ټاکنو مسؤلینو نن دوشنبه خبر ورکړ چې په دغه ټاکنو کې پوتین د 46% رایو په ترلاسه کولو سره د ولسمشرۍ څوکۍ خپله کړې ده. د لومړی پایلو له مخې د روسیې ولسمشر ولادیمیر اویچ پوتین دی. لومړی پایلې ښیي چې له 45 میلیونو څخه زیاتو وګړو د پوتین په ګټه 3.15% رایه ورکړې ده. ښاغلی پوتین په مسکو کې د خپلو پلویانو په ډله کې ویلي دي چې په آزادو سیالیو کې ګټونکی شوی دی. خو د هغې مخالفې ډلې وایي چې په دې ټاکنو کې په پراخه کچه درغلي شوې ده او د دې ټاکنو پایلې نه مني. موږ ژمنه کړې وه چې ګټونکي کیږو او په آزادو سیالیو کې ګټونکي شو. دا مو ثابته کړه چې هیڅوک نشي کولای پر موږ کوم شی تحمیل کړي. خو د ټاکنو د څار یوې خپلواکې ادارې ګالوس خبر ورکړی چې ښاغلي پوتین له 50 سلنو څخه لږ څه زیاتې رایې ترلاسه کړې دي. د روسیې د قانون له مخې که چیرې په لومړي پړاو کې ښاغلي پوتین له 50 سلنو څخه زیاتې رایې نه وای ترلاسه کړې، باید په دویم پړاو کې د هغه نومان سره چې تر ټولو زیاتې رایې ترلاسه کړې دي سیالۍ وکړي. ګالوس همداراز خبر ورکړی چې په ټاکنو کې یې د پراخو درغلیو په اړه راپورونه ترلاسه کړي دي چې پر بنسټ یې په دې ټاکنو کې ځینې کسانو څو وارې ګډون کړی. ښاغلی پوتین چې په روسیا کې په 2008 میلادي کال کې د دې هیواد د اوسني ولسمشر دیمیتری مدودوف څخه ملاتړ کړی و، په دې وروستیو کې د لومړي وزیر په توګه دنده ترسره کوله. عراق په عراق کې د پولیسو په څو پوستو د وسلوالو له لورې د پرله پسې بریدونو له امله څه د پاسه 26 پولیس وژل شوي دي. د راپورونو له مخې یو شمېر وسلوالو کسانو چې د پولیسو جامې اغوستې وې د دوشنبې په سهار د عراق په لویدیځ حدیثه ښار کې د پولیسو په څو پوستو بریدونه ترسره کړي دي. راپورونه زیاتوي برید کوونکو لومړی د سهار په 2:02 پولیس له خپلو کورونو څخه ایستلي او وروسته یې بیا په ډزو وژلي دي. دغو کسانو همداراز د حدیثې ښار د 15 پولیسو په اړه د نیولو جعلي حکمونه هم درلودل. هغوی وروسته ښار ته وردننه شوي او د پولیسو په پوستو یې ډزې پیل کړي دي. په عراق کې د پولیسو یوه ویان د دې پېښې مسؤلیت په القاعده ډلې وراچولی. د اسوشیټډ پریس ورځپاڼې په وینا له برید وروسته پر یوې پوسته د القاعدې ډلې بیرغ هم نصب شوی و. کانګو د
کانګو جمهوریت په مرکز برازیل کې د مهماتو په ډیپوګانو کې 14 لک تر لګد 208 کسان وژل دي. دغه هوا چرواکی وایي چې په سیمه کې ډېری ودانۍ نړیدلې او دا ویره هم شته چې د مړیو شمېره به لا دې هم زیاتوي. د کانګو د جمهوریت سیاست دفتر وایي چې د برازیل په شمالي برخه کې ډېر خلک د یوې نړیدلې کلیسا تر خاورو خښتو لاندې شوي او په سیمه کې نورې ودانۍ او کورونه هم له خاورو سره یو شوي دي. د مهماتو دغه ډیپوګانو د ولسمشر شخصي استوګنځای ته نږدې وي. خود 14 پر محل ولسمشر په خپل کور کې نه وو. لدې سره د سلګونو کسانو د ټپي کېدو راپورونه هم ورکړل شوي دي. چین د وی تیپتی ول اسلام مېرمنې په چین کې ځان ته ور ورته کړ. تیپتی شنون کې راپور ورکوي چې د څلورو ماشومانو لرونکي مېرمن د چین په سویل ویدیس کې خپل ځان سوځولای دی. په همدې حال کې په بریتانیا کې میشت تیپتی وګړو هم ویلي چې دغه پیښه د چین په کورتي سیمه کې رامنځته شوې ده. د ښځو د ځان سوځونې دغه راپور څخه ظاهرا داسې ښکاري چې کېدای شي دغه پیښه په دغه هیواد کې د چین د مستعمره په غبرګون ترسره شوې وي. دا په داسې حال کې ده چې تیپتی هیواد په 1950 زیږدیز کال کې د چین له لوري ونیول شو. المكان اللي متواجدين فيه تجمع كتائب بصرية التوار نو لیدونکو دا وتر دی مالا خبرونه او مهم پیښه چې تاسو درنه چوپال تموډان دکړل تر بیا پرو یو مهربان خدای سپارم سو کال او خادوسی.